السلام علیکم سلمان افریدی جناب د خپلو نو لطیفو سره د نو ټوکو ټکارو سره تاسو په خدمت کې حاضر دی ګرانو قدرمندو تاسو د آر جے سلمان افریدی د افیشل چیکم چینل دی بالکل جناب دغه تاسو لایک کولای شئ سبسکرایب کولای شئ نوی جوکس تاسو په خدمت کې به حاضر وم او جناب زما د نوی جوکس طرف ته څه ورځ داسې وي چې په هغې کې جناب د سفر په اسپو باندې یا په خچرو باندې په دې باندې کېدلو یو کسو نو جناب د هغه سره اسپه وه او یو نوکر صحیح شوه نو په هغه اسپه باندې به ناست او په خپله به پرې دې نوکر له به یې پړی ورکړی نو دا به روان صحیح شوه نو هندي یو ورځ ډېر لرې لاړل سفر یې وکړو نو په دې کې دغلته دې باندې شپه راغله نو د شپه کې دې یو سری کې پاتې شو جناب چرته چې خلک دا شپې کوي نو د نوکر ته ووایي چې ته داسې چلو کا چې د اسپې ته کښېنه او زه به داسې چلو کوم زه به دې سرۍ کې اوده شمه خو خیال کوه وګورئ چې ته اوده نه شې نو به دې نوکر ورته ووایي نه خانجي او نه صاحبه بس هېڅ هم نشته دی زه نه اوده کېږم او زه هم دلته یم نو هغه چې څنګه یو ساعت یخ ولاړو نو دا سړی بیا راواپس شو چې هسې نه دا نوکر مې اوده شي راشه دله به یو کار ورکړم نو دا به اوده کېږي نه نو هغه ورته ووایي چې ته داسې چلو که دا خرخره واخله او دا اسپه پې اصولوه سات په سات باندې که نه او بس چې اوده نه شي ښه که نه به ده ورته وایي چې نه نه اوده کېږم نو چې دا سړی واپس لاړو خوب له لاړو چې دې نوکر وکتل نو هی وی چې مړه به دا به په خپله ودي او مونږ به ورته ټوله شپه دا اسپه په خرخره باندې سولو نو هغه ووایي چې د دې نه ښه ده چې زه موده شمه به دی موده شوی دی چې اوده شوی دی به دغه کې دا اسپه ترې چا پټه کړې ده صحیح شوه نو چې اسپه ترې چا پټه کړې ده بس چې څنګه سهار وختي شو او راپاڅېدو دی ډېر سخت پریشان او دا نوکر چې اوس به دې نو مالک ته څه وایم چې ګیر چاپېره وکتل بس لرې مالک هم را روانو بس د زر داسې چلو کړو چې د یو کټ لاندې څه وه جناب خرګوش هغه یې راونیو چې هغه یې راونیو بس چې دا مالک یې راجوښ شو نو دی هم سوې ته دا خرخره نیولې ده په سولۍ یې پرې دی مالک چې ولته راغلو هغه ته خدای دې غر که دا څه کې داسې شی دي وایي تا له خو ما اسپه در کړې وه هغه څه شوه وایي خانجي تا راته وایي چې ټوله شپه پرې دا خرخره وخه وایي په سلولو د روانې د اسپې نه خرګوش ټول کو سوه جوړه کړه بلکل چې امید لرم ستاسو به خوښېږي دویم جناب زما نوې ټوکه چې کومه ده هغه داسې ده چې څه ملګري په چکر باندې تللي وو او هغې ځان سره ټینټ هم وړی او خیمه چې ورته ویلی کېږي نو په یو ځای کې جناب د هغې شپه راغلله نو هغې هلته اوده شو دوه ملګري شو هر یو سره خپل ټینټ نو په دې کې دا یو ملګری راپاڅېدلو د شپې داسې 2 بجې وې دی بل ملګري ته ووایي چې یاره تا ته څه محسوسېږي که نه هغه ورته وایي چې یاره مړه ښه ښکلی موسم دی وایي نور درته څه ښکاري په دې اسمان کې که نه هغه ورته وایي چې ښه ښکلي ستوري دي پکې وایي نور درته پکې څه ښکاري هغه وایي چې یاره نور پکې داسې چل دی چې ښه ښکلې میاشت ته پکې نور راته پکې څه نه ښکاري وایي نور درته پکې سم نه ښکاري وایي نه نور راته پکې سم نه ښکاري دا بل ملګری ورته وایي پاسې که خدای دې غر که چا رانه خیمه پټه کړې ده بل جناب تاسو د آر جے سلمان افریدي دغه خپل چینل سبسکرایب کولی شئ د نوو ټوکو دپاره د دې نه علاوه جناب یو 2 بېوقوفانو او چې یو 2 بېوقوفانو نو هغه یو دی بل ته وایي ښځه فرض که که نه وایي فرض کا که چېرته اتي ونې ته وختو صحیح شوه اتي ونې ته وختو نو جناب دا به بیا څنګه راکوزېږي نو بل ورته وایي ته هم ښه ساده وي ولې وایي ډېر اسان به راکوزېږي وایي څنګه به راکوزېږي خو په پاڼه باندې به کښېني او راکوبه شي که نه جناب امید لرم چې خوښېږي به ستاسو او د دې نه علاوه بل یو ساده سړی و نو هغه به بالټي کې اوبه راوړلې صحیح شوه نو په دغه کې په هغه باندې باران شو جناب بالټي کې اوبه هم را روانې کړي دي او باران هم شو پې نو ده به راوکتل او ځان سره داسې غلې غوندې کې وي وایي پرېږده مړه ټولې اوبه هم را للوندې کړې د دې نه علاوه جناب یو بله د ټوکه او هغه به دا ووایم چې هم ډېره ښکلې ده مزیداره ده یو امریکنی راغلی و په پېښور ته جناب نو هغه ګرځېدلو صحیح شوه ګرځېدلو نو چېرته فروټ یې په نظر باندې راغلي نو هغه خربوزې وکتې یا هندوانې وکتې وکته نو بیا داسې طنز لحاظ سره که نه داسې طنز یې وکړو یا داسې خبره وکړه چې په هغې باندې خلک کیله کېږي یا غوسه کېږي پې نو هغه د فروټو والا ته ووایي خربوزې ورته یاده کړه یا یې ورته دغه یاده کړه هندوانه چې یاره دا سیو په څو دی ښې پېژنده خو بیا مته یاره وایي دا سیو په څو دی نو پښتون هم ډېر زیات هوښیار و وایي پرېږده مړه ته لا ښه لاټوي وایي لاس دې په انګور ایښی دی او پوښتنې د سیوانو کې صحیح شوه جناب د دې نه علاوه یو کس و هغه چا ډېر زیات غوسه کړی و که نه ډېر زیات یې غوسه کړی و نو بس هغه خلک خو ترې لاړل خو بیا بل یو کس هغه د کلي ته راسې نوی غوندې کې رالو نو هغه به د چا پوښتنه کولې یا به غلط شوی وی نو هغه ورته ووایي یو تپوس وکړم نو ده ورته وایي وکړه
نو هغه ورته وی دا سړک چېرته تللی دی؟ نو هغه پیله نه هم غوسه و، نو دا سړی ورته وی چېرته هم نه دی تللی، وایي ټول ورځ هم دلته ناست وي، والله که چېرته هم تللی دی. صحیح شوه. نو جناب تاسو د سلمان افریدي دغه نوی چینل آر جے سلمان افریدي د پښتو ټوکیو دپاره یا د پښتو جوکس دپاره سبسکرایب کولی شئ، شیر کولی شئ. اینڈ بنډل آف تھینکس فار واچنگ اینڈ فار لیسننگ مای جوکس. اور یو جهان مننه ګرانو قدرمندو، سلمان افریدي له اجازت ورکوئ. کوشش کوئ چې تاسو دغه ټوکي زیات نه زیات شیر کړئ او دغه چینل زیات نه زیات سبسکرایب کړئ یا لایک کړئ. همدې سره سلمان افریدي له ورکوي اجازت. تلو یالله پوان ټاټا اینډ بای بای.